د کابل نیوز قدرمن لیدونکو سلام. د افغان حکومت اجرایی ریاست هیله څرګندوي چې د قطر پر راتلونکو ناسته کې چې د افغان حکومت استازي سیاستوال او طالب پلاوی پکې برخه اخلي د حکومت او طالبانو ترمنځ د رسمي خبرو پیلیدو ته زمینه برابره کړي. اجرایی ریاست ویلي د افغان حکومت دریځ دا دی چې د دوی په ناسته کې به د دوی استازي د حکومت د استازو په توګه ګډون کوي، نه د افرادو او اشخاصو په توګه. سرچینې زیاته کړې چې طالبان نشي کولی چې د دغو خبرو برخلیک وټاکي. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو د افغان حکومت له پلاوي سره د افغان حکومت د استازو په توګه له ګډونه انکار کړی دی. نننی ډایالوګ کې په همدغو موضوعاتو بحث لرو. په دې بحث کې راسره د اجرایه ریاست مرستیال ویان ښاغلی امید میثم میلمه دی. ستړي مشئ، په خیر راغلی میثم صاحب. په پیل کې که راته دا ووایې چې د بین الافغاني خبرو دپاره په قطر کې څومره زمینه برابره ده؟ اوس تېر ځل پکې ستونزې پیدا شوې، وځنډېده، هیله څه ده؟ څومره وخت کې به دا ناسته ترسره شي؟ د لوی او بخون خدای په نامه تاسو ته او ټول لیدونکو اورېدونکو ته نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم. واقعیت دا ده چې تروسي ډلې چې د افغانستان د حکومت او ملت پر وړاندې جګړه کوي، هغه دا جګړه روانه ده. دا له بهر نه تمویلیږي، تجهیزیږي، په هر شی له د افغانستان د بهر نه برابرېږي. په دې دا اساسي لامل ده چې بیا هغوی وکولای شي په خپل جګړه چې د افغانستان یو نیم لسیز کېږي چې ادامه ورکوي. زموږ هیله له سیمه ییز هیوادونه او نړیوال هیوادونه دا ده چې د تروسي ډلې یوازې د افغانستان ملت او دولت دښمنان نه ده. که ګورو هغوی فعالیتونو ګورو، دا واضح کېږي چې هغوی د ټول ملتونو، هیوادونو او ټول دولتونو دښمنان ده، یو تهدید ده، یو ګواښ ده. موږ هیله من یو چې هغه زموږ نړیوال همکارانو چې دا یو نقش لري، یو پریکړه شوی دی د افغانستان دولت او زموږ نړیوال همکارانو ترمنځ د سولې پروسې په اړه، دا پریکړه دا ده چې زموږ نړیوال همکاران دا مسؤلیت لري چې د افغانستان مرکشي پلاوی او د طالبانو مرکشي پلاوی ترمنځ د خبرې اترو زمینه برابر وکړي. اوس هم شپږم پړاو د خغلی خلیلزاد د امریکې خاص استازی د افغانستان په اړه او د طالبانو ترمنځ په قطر کې پیل شوی دی. موږ هیله من یو چې هغه نقش زموږ نړیوال همکارانو لري چې د بین الافغاني دیالوګ زمینه برابره کول ده. موږ هغوی وکولای شي دا کار وکړي او موږ شاهد وو چې د افغانستان مرکچی پلاوی او د طالبان پلاوی یو بل سره کینی او د افغانستان د ننۍ جګړې د خبرتر لارې حل شي. تاسو په د تروریستي ډلو یادونه وکړه، په دې کې طالبان هم شاملېږي ستاسو په نظر؟ دا یو پوښتنه. او بل تاسو وایئ چې د افغانستان نړیوال ملګري بالخصوص امریکا باید دا زمینه برابره کړي چې افغان حکومت او طالبان خبرو ته کښېني. حتما به د حکومت مشرانو له خلیلزاد سره په لیدونو کې دا موضوع یاده کړې وي. د هغه ځواب څه و؟ څومره ډاډ یې ورکړی چې دا کار به کوي؟ هیله مندي ډېر شوی دی د وروستۍ میاشت چې اوس موږ شاهد یو زموږ نړیوال همکاران په ځانګړې توګه په متحده ایالاتو امریکې ډېر فعال شوی دی. هغوی غواړي چې د افغانستان سولې پروسې په یو نتیجه کې رسیږي. دا هڅه اوس ځینې تلاشونه چې د ملي یووالي حکومت په اجنډا کې ده د سولې پروسې په اړه، فکر کوم دا په هیله مندي د افغانستان خلکو ترمنځ ډېر کړی دی چې موږ وکولای شو د سولې پروسې د خبرې اترو له لارې د افغانستان نوې جګړې څخه متوقف وکړو او وکولای شو چې امنیت، سوله او ثبات چې د افغانستان یو ملي اړین ده، یو ملي ضرورت ده، د افغانستان د افغانستان د خلکو اساسي غوښتنه له حکومت څخه ده، هغه موږ وکولای شو په دې کې ورسیږو. زه فکر کوم ځینې
دلی چې د افغانستان د ملي اوالي حکومت د افغانستان د خلکو جګړه کوي، هغه ترور کوي، وحشت او دهشت ایجادوي، هغه تورسته هغه وخت چې طالبانو نغواړي د ملي اوالي طالبانو نغواړي د افغانستان خلکو پر وړاندې جګړه کوي، هغه وخت زمونږ ورور دی. تر هغه وخت چې هغوی جګړه کوي زمونږ ملکی افراد ووژني، زمونږ سربازان ووژني، زه فکر کوم تروریستي څه معنا لري. معنا دا ده چې هغوی ترور کوي، معنا دا ده چې هغوی رعب او وحشت د خلکو ترمنځ کې ایجادوي. که دا کار وکړي تروریست ده، که دا کار ونه کړي هغوی زمونږ غرور ده. دغه تعریف چې تاسو ورته ټاکئ د افغانستان نړیوال ملګري بیا کوي، امریکا هم په همدې نظر د ستاسو په باور کې د هغوی تعریف بیل دی تروریستانو ته؟ زمون تعریف ډېر روښانه ده. زمون تعریف دا ده چې تروریست ښه او بد نه لري، ټول یو دی. هغه ډلې، هغه کسان چې غواړي د بېګناه اشخاص ووژني، هغه کسان چې غواړي وحشت ایجاد وکړي، هغه کسان چې غواړي ویرانی وکړي، دا واضح مسله ده چې دا تروریست دی. مونږ وار وای ویلی وو کله چې مونږ غواړو د تروریستي وویشو، دا ښه تروریست ده، دا بد تروریست ده، دا د افغانستان د وضعیت د سیمې او د نړۍ د وضعیت کومک نه کوي، مرسته نه کوي. زمونږ هیله مندي دا ده چې ټول هیوادونو هغه گروپونو، هغه ډلې چې غواړي د بشر پر وړاندې جګړه کوي، د خلکو پر وړاندې جګړه کوي، هغه ټول تروریست ده، هغه ټول جنایتکار ده. مونږ هغه ټول پر وړاندې باید یو مشترکه او مشخصه موقف ولرو. د قطر د بین الافغانی خبرو نیټې ځواب مو ترلاسه نه کړ. څومره هیله ده څومره وخت به دا ناسته ترسره شي؟ تیر ځل هغه ناسته د افغان حکومت د پلاوي د کمیت او کیفیت له کبله وځنډېده، اوس څومره هیله ده څومره وخت به دا ناسته بیا ترسره شي؟ زه اوس نشم کولای چې مشخصه ده نیټه وایم، او زمونږ هیله او امید او آرزو دا ده چې یو ساعت وروسته هم چې دا زمینه برابره وشي، هغه د افغانستان او د طالبان او زمونږ نړیوال همکارانو په خیر کې ده. که سبا موشي په خیر کې ده، که څو ورځ وروسته موشي په خیر کې ده. مسله دا ده چې هغه نقش چې زمونږ نړیوال همکارانو لري دا ده چې د بین الافغانی دیالوګ زمینه برابره وکړي. زمونږ هیله مندي دا ده چې دا زمینه ژر تر ژره برابر وشي، تر څو چې مونږ وکولای شو د اساسي مرحله د سولې پروسې اساسي مرحله چې د افغانستان بین الافغانی خبره ده وکولای شو دا مرحله پیل شي. که دا مرحله پیل شي دا واضح مسله ده چې هیله مندي ډېر کېږي د افغانستان خلکو ترمنځ کې. مونږ هم انشاءالله هیله من یو چې یو ځل په یو میز کې کینو، یو بل سره خبرې اترې وکړو. واضح مسله ده چې انشاءالله وکولای شو په یو مثبت نتیجه ورسیږو. اجرایه ریاست ویلي چې دا ځل بین الافغانی خبرو ته یو پلاوی لیږي، او دا پلاوی باید د دولت استازیتوب کوي. دا په داسې حال کې ده چې طالبان انکار کړی دی، په وار وار ویلي چې دوی د دولت په استازیتوب له چا سره نه کوي، نه خبرې کوي، کار څوک برخه اخلي هغه به له شخصي ادرس راځي هلته. واقعیت دا ده چې مسئول آدرس د افغانستان د خوا دولت دی. هیڅ څوک نشي کولای چې د افغانستان یو مسئول په حیث کې، یو ډلې، یو مسئول تیم په حیث کې وکولای شي طالبانو سره کښېني او پریکړه وکړي. په دې خاطر واقعیت دا ده چې که یو مرکچي پلاوی ولرو چې هغه دولتي وي، مونږ هیڅ وخت نه وایو چې د سیاسي جریانونو، مدني ټولنې او ښځې ټولنې هغوی نشي کولای چې د مرکچي پلاوی په حیث کې عضویت ولري. هغوی هم کولای شي عضویت ولري، اما مسله دا ده چې هغه باید د دولت لاس لاندې وي. که داسې وي واضح خبره ده چې مونږ وکولای شو په یو
رسمی آدرس یا مسئول آدرس پټوګه طالبانو سره کینو خبرې وکړو او کزنی پریکړم کیږي هغه د اجرایی ضمانت لري ک دولت پرتل دولت یو بل دلی طالبانو سره کینه غوینه شو کولای چې ک کداسي تصمیمونم هلته واخلی ک پریکړم وشي غوی نشو کولای چې زم اجرایی وکي په دې معنا چې هغه ناس کی واقعیت داده چې اجرایی ضمانتونه نه لري څه تمه ده دغه ناستې ته به د افغان حکومت لاړخه په کومه کچه چارواکي ورځي تېره ورځ د سولې شورا د دارالانشا رئیس هم وویل چې موږ یو پلاوی ورلیږو دې ته داسې نتایج شوي راپورونه هم شته دی چې دا ځل پخپله د سولې د عالي شورا دارالانشا رئیس او اجرایه رئیس ته دواړو ته بلنه ورکړل شوې په دې ناسته کې ګډون دپاره تا فعلا من نمیتونم که دقیقا ترکیب حیات خدمت شما اعلان کنم اما تشکیل یک حیات یک ضرورت است طبعا زمانی که زمینی گفتگو فراهم میشه باید یک حیات به نمایندگی دولت و مردم افغانستان فرستاده شود و اینا بتانه که از کلیت افغانستان نمایندگی کنه اما تشکیل یک حیات یک امری قطعی و حتمی است وی کیها در ترکیب ازی حیات باشه کیا نباشه هنوز نهایی نیست پس از اینکه حیات نهایی شود طبعا از طریق رسانه ها با مردم افغانستان شریک ساخته میشه او دا خبر تاییدوایشه چه دکتر صاحب عبدالله تم بلنه ورکل شوی دا چه بدی نسته که دیگر دون دا اوکی ما فعلا نه تایید میتونم نه رد میتونم اما احتمال وجود داره که هر چهره تاثیرگذار افغانستان به یک نحوی دعوت شوه هر شخصیتی تاثیرگذار افغانستان به یک نحوی دعوت شوه یا به یک نحوی لازم دیده شوه که اونا در ترکیب حیات مذاکره کننده باشه شما میدانید که امروز مهمترین مشکل ما بحث نامنی و عدم صلح و ثبات در کشور ماست این در اولویت دولت افغانستان قرار داره ما از هر امکانات هر فرصتی که ما را کمک کنه برای توقف جنگ و برای تأمین صلح و ثبات در افغانستان قطعا ما از اون فرصت ها استفاده میکنیم و از تمام ظرفیت های خود برای موافقت پروسه صلح افغانستان استفاده خود کردیم مننه په قطر کې د طالبانو او د امریکا د ځانګړي استازي ترمنځ شپږم پړاو خبري روانې دي بیلابیل راپورونه ترلاسه کیږي ډیر وخت رسنۍ خوشبيني څرګندوي د پرمختګونو وایي د ملي یووالي حکومت هم په جریان کې دی چې په کومو موضوعاتو دقیق هلته اوس بحث روان دی په څه غږیږي طالبان او امریکایان اوس چې امریکې او طالبان او مرکچي پلاوه یو بل سره بحث لري دا پخپله یو پیشرفت ده دا پخپله یو نتی یو لسه راوده نده ما مخکې اشاره وکړله چې واقعیت داده چې پریکړه چې د افغانستان د افغانستان ملي اول حکومت او زمون نړیوال همکارانو په ځانګړي توپ زلمی خلیلزاد شوی دی هغوی هڅه کوي چې د بین الافغانی دیالوګ زمینه برابر وکړي ترسو چې په خپل اشاره کړی ده ټویټر په ټویټر کې یو اساسي اجندا د زلمی خلیلزاد او د طالبانو ترمنس د بین الافغانی خبره ترې ده مونږ هیله من یو چې په دې اساس مرحله کې ورسیږو اما طالبان وایي چې له دې مرحله نه مخکې دوه نور توافقات دي چې یو دا غوی د پاره مهمه برخه ده چې امریکایي ځواکونه باید وی محلویش مشخص کړي د خپل وطلو او تر څو چې دغه محلویش نوی معلوم شوی من خبرې بل مرحله ته نه بیو یا د اوربان مسله یا د بین الافغانی خبرو یا افغان حکومت سره د کېناستو وی دا ورستنی پړاوونه دي څومره هیله ده چې طالبان به خپل دغه دریزه واوړي ستاسو په نظر زه فکر کوم د اصلي لامل د امریکې نظامی شتون طالبان ده نننه د افغانستان جګړه ده که جګړه نه وي که سوله وي که سوله وي که ثبات وي امنیت وي دا خو لازمه نه ده چې امریکې دلته نظامی شتون ولري عسکر ولري سرتیری ولري زما هیله مندي له طالبانو څخه دا ده که هغوی غواړي که هغوی تا
طرفدار دی چې امریکای په افغانستان کې نظامی شتون ونه لري، هغوی ملي اوله حکومت سره کینی، مرکچی پلاوی سره کینی، سوله وکي، کدلته امنیت وی، کدلته سوله وی، هغه وخت ضرورت نشته چې امریکای دلته نظامی شتون ولري. هغه وخت زمينه برابر په خپل زمينه برابر کیږي چې د افغانستان خلکو وای چې امریکای مون سره مون ته حمایت کړی دی، ملاتړ کړی دی، قربانی ور کړی دی د تروریسم د تروریسم مبارزه پاړه. زه فکر کوم هغه وخت په خپله زمینه برابره کیږي چې مونږ امریکای ته وایو ستا مرسته مننه کوو، اوس نور د نظامی شتون دلته ضرورت نشته. او تاسو به د امریکا د ځانګړي استازي مرکه په دې وروستیو کې اورېدلی وي، هغه ویلي وو که طالبانو سره سوله موشي د افغانستان جګړه کېدای شي سر پای ته ونه رسیږي، یا نورې ترهګرې ډلې دي دلته فعالې، د هغوی په خلاف باید د دوی حضور وي په افغانستان کې. ما فکر میکنم که امو گروه اصلی که بیشتری از عملیات ها رو به عهده داره طالباست. وقتی ما با طالبا صلح میکنیم، اونا در کنار دولت ملت افغانستان میه، به این معناست که اونا هم از ظرفیت های خود برای نابودی سایر گروه های تروریستی که اونا کماکان با عنوان تهدید بر مقابل منافع ملی افغانستان و تمامیت ارضی کشور ما مطرح هست، مبارزه خود شروع میکنه. طبعا وقتی که طالبا در کنار دولت ملت افغانستان به و ما دست به دست هم بتیم، مبارزه مشترک برای تامین صلح و ثبات و امنیت پایدار و نابودی سایر تروریست ها شروع کنیم، من مطمئن هستم که ما میتونیم به راحتی به نتیجه برسیم و صلح پایداری که همه ما طرفدار از او هستیم، میتونیم که باز به راحتی به صلح و ثبات پایدار برسیم. من نه تاسو مخکې خپل خبرو کې ویل چې حکومت د سولې لپاره د هرې هڅې ملاتړ کوي، او دا علم خو ده چې د قطر غونډه کې سبا ته وي، موږ ورته حاضر یو. اما د قطر بین الافغاني خبرې د افغان حکومت د پلاوي له کبله وځنډېدې. انتقادم همدا دی چې حکومت په لوی لاس داسې یو پلاوی وټاکه چې د قطر خبرې وځنډېږي، یا د سولې وروستۍ جرګه چې په کابل کې دایره شوه طالبانو په هغه هم انتقاد درلود، او تازه یې بیا ویلي دي چې دې جرګې د بین الافغاني خبرو په وړاندې خنډونه رامنځته کړي. ببینین، حیاتی که قبلا از جانب دولت افغانستان و جریان‌های سیاسی و نمایندگان نهادهای جامعه مدنی و اقشار مختلف مردم افغانستان به یک نحوی در شورای مصالحه ملی در نظر گرفته شده بود، بله اونو میپذیریم که ارقام و تعدادش بیشتر بود، اما علت شمی بود که ما طرفدار ازی بودیم که نمایندگان تمامی اقشار مردم افغانستان، اقوام و مذاهب و طرفهای تاثیرگذار افغانستان به یک نحوی در اونجا حضور داشته باشه. به او دلیل اما آمار ارقام زیادتر شده بود، اما این بار طبعا با در نظر داشتی مسئله که در گذشته به عنوان یک انتقاد بالای دولت افغانستان مطرح بود، انشاءالله اون رو ما در نظر میگیریم، یک حیاتی که هم بتان از کلیت افغانستان نمایندگی کنه و هم امو کمیتش به حد باشه که دقل و انتقادات گذشته وارد نباشه، او را ما مشخص خواد کردیم. او د سولې جرګې په اړه د طالبانو نظر ته تاسو په کومه سترګه ګورئ؟ هغوی وایي دا جرګې بین الافغاني خبرې له ستونزو سره مخ کړي، دی په ځای چې همکاري وکړي زیان یې واړوه. خب این مربوط طالبان میشه، من به نمایندگی طالبان نمیتونم صحبت کنم، اونا متاسفانه همیشه اونا انتقادات و بحثایی داره در روندهای افغانستان، با وجود از این که شما میدانید که از جانب ریاست اجرایی جرگه که چند روز قبل برگزار شده بود و تحریم شده بود، ما ضرورت نمیدانستیم که جرگه برگزار شود، اما بالاخره برگزار شد، مسائل نو مطرح نشد. من داده چه پی او دول تاسم ده طالبان و داد داریست تایدوی چه ده جرگه گتاوره نو آقوم را ما قبل از طالبا گفته بودیم موقف ما را که در شرایط حساس کنونی با توجه به وضعیت افغانستان جرگه ضرورت نیست، خط و مش ما برای مذاکره با مخالفین مصالح حکومت بسیار واضح و روشن است. ما در کدام شرایط مبهم قرار نداریم که با جلوی جرگه برگزار شد و شرایط بر ما واضح کنه، و بعد از این که لوی جرگه هم ختم شد، بالاخره هم بحث ما کدام
حرف جدیدی را ما در جرگه شاهد نبودیم، اما بحث و موقف و خطوطی بود که ما در گذشته او را داشتیم. دوباره آمدن جرگه به یک نحوه امرو مطرح کردن. من نه دیر ازیاد هم ایسام صاحب چرا خیلی بست قدرمون لیدون کل تاسم منانا چطر دیده ما لمنگ سر.